بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نننۍ ویډیو لیکچر د 15 نمبر چپټر نه دی ارګینیک کیمستري سٹارټ کړی و. په ارګینیک کیمستري کې ویډیوګانې اپلوډ شوي وي. نه چې کوم ویډیو لیکچر دی دا هم د ارګینیک کیمستري نه دی. په دې کې به ډسکشن کوو سورس اف ارګینیک کمپاوند. د ارګینیک کمپاوند سورس دی. Source of organic compound like source معنی بحث کو چې what is mean by source. Source مقصد دا دی چې organic compound mainly د کوم ځای نه obtain کیږي. هغه ځای ته هغه ته موږ source وایو. لکه for example یو ونه ده د مالټي یو ونه ده یا for example د خوبانۍ یو ونه ده. نو اصل کې د خوبانۍ د اپریکاټ چې کوم ځای نه راځي دا د ټری نه راځي د پلانټ نه راځي. نو دغه ټری چې کوم ده د دې لپاره یو سره یو سورس دی. دغه شان ارګینیک کمپاوند چې د کوم سیزونو نه حاصلېږي کوم ځای نه راځي هغه ته به موږ څه وایو سورس وایو. نو سورس اف ارګینیک کمپاوند په دې کې اولنی نمبر زموږ سره چې کوم دی نیچرل سورس. نیچرل سورس یا ورته ویل کېږي نیچرل پروډکټس. نیچرل سورس یا نیچرل پروډکټس په دې کې مینلی زموږ سره ټو راځي. یو ته موږ څه وایو پلانټس وایو او بل ته موږ څه وایو انیمل وایو. پلانټ او انیمل دا د ارګینیک کمپاوند نیچرل سورس دا خبره یاسه. یو ته نیچرل پروډکټ ویل څنګه نیچرل پروډکټ ویل یعنی هر هغه سيزونه چې کوم سيزونه پلانټس او انیمل پریپیر کوي د دنه تیاریږي هغه د بمن څه وایو نیچرل پروډکټس وایو. هغه نیچرل پروډکټس ماته اوس لاندې د دې لګلي کاربوهایډریټس دي لیپیډز دي پروټین دي آیل دي وایټامینز دي یا کارټن جوس شو د دې نه منګه د سکو پریپیر کو تیارو. نو دا دوانو خو مین بیسیک زمون سره سورسو دي دوی یو پلانټس ته بل انیمل نه. نو دا مین دي د پلانټس او د انیمل نه دا سکیږي دا ارګینیک کمپاوند سکیږي حاصلېږي. نو دې ته موږ ځکه نیچرل پروډکټ نوم ورکولی شو. خو امپورټنت خبره یا ساتئ موږ دا خبره وکړه چې نیچرل پروډکټ زموږ سره دوه دي. یو زموږ سره پلانټس دی بل انیمل یا بیگ سورس چې کوم دی بیگ سورس هغه زموږ سره سری دوه دي. خو د دې نه چې کوم سیزونه حاصلېږي هغه ته موږ نیچرل پروډکټ وایو. سورس دوه دي خو پروډکټ یې سری پروډکټ دا زموږ سره ډېر دا خبره یا ساتئ. خو نیچرل چې کوم سورس هغه مین دوه دي. د دې نه علاوه هټ کر زموږ سره کویله چې کوم دا پټرولیم چې کوم دی او نیچرل ګیس او د ته سوی ګیس هم ویل شي. ٹھیک شو. ها کویله هم زموږ سره یو نیچرل سورس دی د پلانټ او د انیمل نه حاصلېږي. پټرولیم هم زموږ سره یو نیچرل سورس دی او زموږ سره نیچرل ګیس هم زموږ سره یو نیچرل سورس اف ارګینیک کمپاوند. دا خبره یاد ساتئ. سوی ګیس ته ولې ویل کی ور د فرست ټایم بلوچستان کې د سوی د زګې د پلیس د مقام نیم نه. نو په هغه ځکه ور د فرست ټایم دا څه شی و دا ابزرو شی و. نو ځکه د ته موږ سو یو سوی ګیس نوم هم ورکول شو د نیچرل ګیس. دا خبره یاد ساتئ. خو امپورټنت خبره دلته دا نه چې مین چې کوم سورس دي د چا د ارګینیک کمپاوند هغه پلانټس او انیمل دي. فردر زمون سره درې مین سورس هم شته چې یو ته موږ کول وایو کویله چې یو ته موږ وایو یو ته موږ پټرولیم وایو او بل ته موږ نیچرل ګیس وایو. ون بای ون به په ډیټیل باندې موږ څه کوو ون بای ون به په ډیټیل باندې موږ ډیسکس کوو. خو امپورټنت خبرې پکې یاد ساتئ. دې درېونو ته کمباینډلی کارډ آلسو کارډ فاسل فیول هم ویل کی. څه ورته ویل کی فاسل فیول ورته هم ویل کی. فاسل فیول موږ څه ته وایو دا لږ ډیفاین کوو. د ډیډ remains of living organism mean plant and animal are called fossil fuel. fossil fuel من چې کله زموږ سره پلانټ او انیمل داسې شي د دې ډیت کاز شي د دې زندگی ختم شي او دا دنه په ځمکه کې دفن شي. ٹھیک شو. په ځمکه کې دفن شي نو د دې پلانټس او د انیمل نه ډیفرنٹ سیزونه جوړ شي. دا ډیفرنٹ فارم ته کنورټ شي. دغه ته موږ څه وایو دغه ته موږ فاسل فیول وایي. یعنی ډیټ چې کوم ریمینینګ دی د لیوینګ ارګانیزم نه د پلانټ د انیمل نه چې کوم سیزونه حاصلېږي هغه سیزونه زموږ سره څوک دي دا راتلی شي. کویله پټرولیم دی نیچرل ګیس دی دا راتلی شي. د دې نه هټ کر علاوه نور هم راتلی شي. ٹھیک شو. خو مین دا درې دي. په دې کې بیا دنه ځان له پارټس ته ځان له کیټګوري کې بیا ډیوایډ شوی. ټیک شو. نو دې ته موږ کمباینډلی کارډ څه وایو فاسل فیول وایو. دا فاسل فیول جوړیږي څنګه. امپورټنت خبره دلته دا نه
چې د دې دا پروډکشن څنګه کیږي دا څنګه دې ته کنورټ کیږي د پلانټس او د انیمل لا زموږ سره کویلا پېټرولیم او نیچرل ګیس دا څنګه جوړیږي په دې لږ بحث کوو ګوره دا خبره یا ساتي چې کله انیمل یا پلانټس دا مړ شي د دې ډیت کاست شي دا به بریډ شي دا به پټ شي په ځمکه کې به پټ شي په دې باندې به ان ایروبیک ډیکمپوزیشن وشي ان ایروبیک وداوت اکسیجن یعنی اکسیجن بدلته انوال نه وي او دلته به څه وشي په دې باندې به کیمیکل ریاکشن وشي بیکټیریل اکشن به وشي په چا باندې په پلانټ او په انیمل باندې هاي ټمپریچر به هم اپلای هاي پریشر به هم اپلای او د دې د وجنه د پلانټس او د انیمل د بیکټیریل اکشن د وجنه د کیمیکل ریاکشن د وجنه په دې کې به څه چینج راشي د دې پر سټرکچر کې لکه پلانټس او انیمل به هغه شان پلانټ او انیمل نه دا به یو بل فارم ته کنورټ شي دا به یو ډیفرنٹ فارم ته کنورټ شي نو هغه به ته موږ څه وایو هغه ته به موږ فاصل فیول نوم ورکو او مین زموږ سره سری مین زموږ سره دا درې دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو په دې کې نمبر فرست باندې ډیسکشن کوو فرست وان زموږ سره سری فرست وان زموږ سره کویلا دا کول ډیسکس کوو چې وات از مین بای کول امپورټنت خبره یاد ساتئ کویلا چې کوم دا په یو سالډ فارم کې د دې ماس بس سالډ د دې سایډ نه تاسو سکرین شاټ اخلئ واخلئ ځکه چې بیا هغه سایډ ته زه موف کیږم ها بل د دې کلر سره د دې کلر زموږ سره به بلیک وي یا براونیش بلیک کلر په بلیک کلر کې خو مینلی کویلا چې زموږ سره دا مینلی اټ از obtained from دا به obtain کیږي د چا نه به obtain کیږي دا به obtain کیږي د پلانټس نه دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو اکرنس اف کول د کویلې اکرنس وایي چې آیا زموږ سره کویلا په کوم ځای کې دا کویلا چې کوم راک وي دنه انډرګراوند چې کوم ځمکه وي کوم راک وي د هغې په لیر کې موجود وي په څه کې موجود وي په لیر کې موجود وي هغه ځای ته موږ څه وایو هغه ځای ته موږ کول بیډ وایو څه ورته موږ وایو کول بیډ یعنی کویلا چې په کوم راک په کوم لیر کې موجود وي هغه ځای ته موږ څه وایو هغه ځای ته موږ کول بیډ وایو څه ورته موږ وایو کول بیډ وایو دا خبره یاد ساتئ راک په لیر کې دننه موجود د دې کمپوزیشن سره یعنی کویلا جوړه رسنه ده په دې کې موجود د کاربن ځکه ما تاسو سره خبره کړې و چې کویلا پېټرولیم او نیچرل ګیس دیز آر دا زموږ سره سری ارګینیک کمپاوند دي دا زموږ سره ارګینیک دي چې ارګینیک دي نو په ارګینیک کې کاربن از اسینشل کاربن از امپورټنٹ پارت اف ارګینیک کمپاوند اف ارګینیک کیمستري یا سره هایدروجن زموږ سره او د دې علاوه نایټروجن هم دی او د دې علاوه سلفر یعنی د کمپوزیشن اف کول کې زموږ سره کاربن هایدروجن نایټروجن ان سلفر دا زموږ سره سری دا زموږ سره شامل دي یعنی کویلا جوړه ده سره سو اټس کمپوزیشن دا د کمپوزیشن شو فارمیشن به دې څنګه دا به جوړیږي څنګه دا کویلا به جوړیږي څنګه دا خبره یا سټي ما خو تاسو دا لیکل چې اټ از obtained from plants بره مې ته ولیکو چې مینلی دا به زموږ سره د سنه حاصلېږي دا به مینلی حاصلېږي د چا نه د پلانټ نه او زموږ سره دا میجر دا زموږ سره سره یو میجر سورس دی سره یو میجر سورس دی چا of organic compound او سی یو میجر سورس دی دا خبره یا سټي of organic compound یو میجر big source دی ٹھیک شو ها فار ایگزامپل زموږ سره یو پلانټ دی دا ډیت کاز شو او دا وډ چې کوم دی د دې انډرګراوند د پزمکه کې دفن شو چې پزمکه کې دفن شو په دې د پاسه با سټایم بعد زرمه کې ډیر ټایم بعد میلیون ایر په دې باندې یو بیکټیریل اکشن وشي سبب وشي بیکټیریل اکشن وشي کیمیکل ریاکشن به اپلای شي د دې سره ټمپریچر به هم هاي اپلای شي او د دې سره پریشر به هم های اپلای شي یعنی ټمپریچر او پریشر خو ود اوټ اکسیجن بدل د انوال نوي نو په دې باندې چې کله دا اکشن وشي نو زموږ سره دا وډ چې کوم نه دا به کنورټ شي س کول پریکرسر ته موږ ته پیټ وایو سره موږ وایو پیټ ورته موږ وایو دې ته به کنورټ شي د دې نه بعد بیا زموږ سره بیکټیریل اکشن فردر په دې باندې وشي کیمیکل ریاکشن فردر په دې باندې وشي های ټمپریچر فردر په دې باندې اپلای شي های پریشر فردر په دې باندې اپلای شي نو دا بیا زموږ سره څه شي دا زموږ سره کنورټ شي چاته کنورټ شي کویلې ته کنورټ شي چاته کنورټ شي کویلې ته کنورټ شي دا خبره یاد ساتئ ها اوس د کویلې ایگزیسټینګ وایو چې آیا زموږ سره کویلا چې کم دا په کم شکل کې په کم فارم کې زموږ سره موجوده ده امپورټنت خبره پدې کې دا نه اولې نمبر زموږ سره لیګنایټ دا د کویلې یو فارم دی
یا ستای په ډیفرنٹ فارم کې زموږ سره کویله موجوده یو ته موږ سوای لیګنایډ کې وسوي لو پرسنټیج اف کاربن د کاربن چې کم پرسنټیج دی مقدار دی دا په کې سي دا په کې کم وي دویم نمبر به زموږ سره سره سب بیټامینس کول ورو چې کله د فارم چینج کیږي په دې کې به د کاربن چې کم اماونت دی د کاربن چې کم پرسنټیج دی هغه کې به سره راځي هغه کې به انکریزمنٹ راځي دا خبره یاد ساتئ د دې نه هټ کر به زموږ سره بیټامین سکول هم زموږ سره یو بل فارم دی د چا د کویری یو بل فارم دی ځکه چې کله بیکټیریل اکشن کیږي په چا باندې په وډ باندې نو دا په ډیفرنٹ فارم ته کنورټ کیږي ډیفرنٹ کویلی ته کنورټ کیږي نو ستا لیګنایټ ویل کیږي ستا سب بیټامینس ویل کیږي ستا بیټامین سکول ویل کیږي او ستا څه ویل کیږي انتراسایټ وته ویل کیږي دا زموږ سره فائنل چې کوم زموږ سره دغه دی کول له هغه ته انتراسایټ ویل کیږي او په دې کې با های رینګ اف څه شی ویلا های رینګ افرز په دې کویله کې چې کوم دی د حد د های رینګ دی د کویلی های رینګ دی انتراسایټ ٹھیک شو په دې کې به تقریبا 91.5% دا په کې څه موجود وي دا په کې کاربن موجود دي څه په کې موجود دي دا په کې کاربن موجود دي نو دا زموږ سره ډیفرنٹ ایگزیسټنس شو په نیچر کې د چا د کویلې دا خبره یاد ساتئ بس یوزز اف کول د کویلې یوزز وای یوزز اف کول په انډستری کې د دې یوزز شته په کور کې د دې یوزز شته انډستریل یوزز کې دا خبره یاد ساتئ دا موږ ځکه یوز کوو چې زموږ سره د نیچرل ګیس او د پټرولیم چې کوم یوز دی هغه زموږ سره څه شي مینیمایز شي د دې د مینیمایز کولو لپاره موږ څه یوز کوو موږ کویله یوز کوو او دا چاره لپاره یوز کیږي for heat for electricity the heat of the electricity لپاره دا څه کیږي دا یوز کیږي ها د دې نه علاوه هټ کر زموږ سره سره الیکټریکل جنریټر کې هم یوز کیږي چې موږ ته څه حاصل شي الیکټریکل انرژي ته موږ ته حاصل شي د دې نه علاوه also use a large number of organic compound the large number of organic compound د لپاره هم یوز کی سپیشلی د چا لپاره چې کوم زموږ سره ارومیټیک ارګینیک کمپاوند دی د ارومیټیک ارګینیک کمپاوند د دې لپاره هم زموږ سره څه کیږي کویله څه چل کیږي دا یوز کی دا خبره یاد ساتئ او لاست نمبر چې کوم یوز دی هغه زموږ سره څه نه هم په کور کې هم یوز کیږي فار د هیټ لپاره پر د انرژي لپاره دا زموږ سره څه ټاپک وو دا زموږ سره سورس اف ارګینیک کمپاوند درې مین بیک سورس ټو خو مینو هغه زموږ سره پلانټس او انیملو به فردر په 3 کیټګری کې ډیوایډ شي یو ته موږ کویل ویلو یو ته موږ پټرولیم ویلو او بل ته موږ څه ویل نیچرل ګیس ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به په پټرولیم او په نیچرل ګیس باندې بحث کوو